دې خپانه يم چې چا مې په سر لاس کې نه خو پدې خپانه يم چا مې چې چا مې په سر لاس کې نه خو خپه پدې يم چې تا مې په سر لاس کې نه خو ډېر او مېرانه مور را باندې تل د کور کارونه کړي بیبي مې نه ونه بابا مې په سر لاس کې نه خو خلکو ویل دا سړی مکر کوي جو بل نه دی خلکو ویل دا سړی مکر کوي جو بل نه دی چې دا مې واورېدل نو بیا مې په سر لاس کې نه خو د ناکردو دې رانه اوس خلک ګیلې نه کوي عجز سړی وم خو هېچا مې په سر لاس کې نه خو عجز صاحب زه به ته په دې روانو حالاتو دغه کتاب پوښتنه مینه چې دلته سو هر سړی غلام د ګریوانه نیسي هر سړی غلام د ګریوانه نیسي او دلته څوک باچا ته ګوته نه نیسي او غلا به تل د سترګو خاوندان کوي او لاس ګزارېدو له وخت ړاندې نیسي او دغه څو نوي شعرونه چې نور د دې جنگ د اوږدېدو باندې له څه پاتې دي نور د دې جنگ د اوږدېدو باندې له څه پاتې دي خو دغه موټی پښتونخوا پښتانه پاتې دي او دا د غفلت په خوب او د خواره واره پښتانه څه میراوي خکړل خلاصه رانه او د پاتې دي او سی به حساب بکو خو وخت احتساب چې راشي سی به حساب بکو خو وخت احتساب چې راشي ډېرې خبرې مې لا تا ته په خوږ زړه پاتې دي او تا که په ما باندې غنم د خپل پنجابه بند کړ زه خو هم پښتون یم زما سره اوبه پاتې دغه څو شعرونه نور چې زړه او ذهن روغ وي خو ارمان پکې ترمنځ شي زړه او ذهن روغ وي خو ارمان پکې ترمنځ شي او رانه یارانه شي چې سود زیان پکې ترمنځ شي او زه چې اراده د درتلو ستا کلي ته جوړه کم نو ګوره د خدای کار ته چې باران پکې ترمنځ شي مننه چې زه چې اراده د درتلو ستا کلي ته جوړه کم نو ګوره د خدای کار ته چې باران پکې ترمنځ شي او جنگ به د خانان وي خو یو بل پکې نه وجني او مري هغه کمبخته دیکانان پکې ترمنځ شي اور بستا د شونډو نه پخوا یې نه غستې او خدا شکر وباسه چې پیزوان پکې ترمنځ شي خو زمون خبره روغې صلح ته نږدې شي خو سو کوم او طرف مازان پکې ترمنځ شي ډېر ښکلې او ترسې وو قسم په خدای کبه بدی یو زره خپایم قسم په خدای کبه بدی یو زره خپایم په والو نه ملالا ستا په نشه خپایم ډېر د کلی خلک مې د تش کور تماشې له راځي سیلې دې ورکه شي په خپله دروازه خپایم د کلی خلک مې د تش کور تماشې له راځي سیلې دې ورکه شي په خپله دروازه خپایم زما د ډېر ورمانونو بې وادې قاتلې ستا په ډولې نه یم په خپله جنازه خپایم چې مخنیوی د هر سامراج وکړو نو څنګه به وي چې ټول راټول شو احتجاج وکړو نو څنګه به وي او چې په ټوپک باندې تارونه د رباب وتړو چې په ټوپک باندې تارونه د رباب وتړو چې اتفاق په دې رواج وکړو نو څنګه به وي لږه شان سا واخلې اختیار د کورسۍ مه ورکوئ لږه شان سا واخلې اختیار د کورسۍ مه ورکوئ چې لږ تحقیق یې د مزاج وکړو نو څنګه به وي د زړه زخمونه مې اوبه کړي د څړکې کوي چې ستا په شونډو یې علاج وکړو نو څنګه به وي او چې انسان له مینه ورکړو هیڅوک پاتې نه شي چې په دې خلکو داسې راج وکړو نو څنګه به وي مونږ چې عجزه خطه ښه او بد ته بد وایو چې لږه مرسته له سماج وکړو نو څنګه به وي ډېر ښکلی عجز صاحب زه به ته دغه څو شعرونه چې یاره دا چا وي چې د رنګ جوسي او ذات نه پېژندې شي دا چاوی چې د رنگ جوسی او ذات نه پیژند شي سړی خود د خوی خصلت او د خیالات نه پیژند شي او په کومو محفلونو کې چې ناس ته پاس تکړینو په کومو محفلونو کې چې ناس ته پاس تکړینو د هغو د تاثر او تعلقات نه پیژند شي او گریوان سیری کول د لیونتوب څخه نه خنه ده د اصل لیونی د خپل صفات نه پیژند شي او په تشو ناز نخرو د چا کردار نه معلومیږي د ژوند د حل زلو د اوقات نه پیژند شي او د ډیرو شاعرانو شاعری ک نور وی خو او ترستا غزل پکې د سوات نه پیژند شي ډیر ښکلی عجیب خوب وینم چې ما سره ماران ودی
خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یارانو د دي عجیبه خوب وینم چې ما سره مارانو د دي خو چې راویښ شوم نو خوا کې مې یارانو د دي د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړی چې ډزې نه کوي زانګو کې ماشومانو د دي د دې ټوپکو سوداګرو ته لږ سوال وکړی چې ډزې نه کوي زانګو کې ماشومانو د دي خدای راویښ یې کړي خو ما ورته چې سترګې مه کړي خدای راویښ یې کړي خو ما ورته چې سترګې مه کړي زما د قام بچي د امن په ارمانو د دي سپکه خبره ده په خوله باندې مې نه راځي خو پیغلې به ولې څوکۍ نه کوي ځوانانو د دي باران وریږي له جونګړې نه مو ونه شړي زما بچي چغې مه وخه خانانو د دي د دروغجن سړي په یاد دې پابندي ولګي په زند آباد او مرد آباد دې پابندي ولګي چې بې ګناه د خلکو وینې تویوي په پیسو ندې وطن په خر جلاد دې پابندي ولګي زما د ژبې صحافیانو ته روزګار جوړ کړی د مظلومانو په فریاد دې پابندي ولګي په یو کېدو یې خلک خفوي بیا چودنې کوي د پښتنو په اتحاد دې پابندي ولګي د چا عجز د زړه دنیا چېرته ورانه نه کړي ستا د خورو زلفو په باد دې پابندي ولګي چې د بیګار په وخت چې هر سړي ته یاد یو دا احسان د غریبۍ را باندې لا دی او یاره ته راپسې مه ګرځه په غرونو څوک نه څوک په مې مړو ویني چې دا دی او ما خو یې که دلته زه سیره پوتر یم دا خو هر سړي نه راوګودر خطا دغه انتخاب شعرونه به د محمد سعید سعید صاحب تاسو ته ووایم چې مونږ د غربت ته تن په رګ رګ کې خواږه ولیدل مونږ د غربت ته تن په رګ رګ کې خواږه ولیدل د دولت په زخرو ډکو تاسو څه ولیدل مونږ د غربت ته تن په رګ رګ کې خواږه ولیدل د دولت په زخرو ډکو تاسو څه ولیدل او د مور پرونې له د ځمکې نه خراج ټولیي په ډیرانونو مې تنکي تنکي واړه ولیدل مننه چې د مور پرونې له د ځمکې نه خراج ټولیي په ډیرانونو مې تنکي تنکي واړه ولیدل او زه چې زه عشق دې ځنګل کې باقي نور څه کوو تا انسانانو لیدل ما سړي خواره ولیدل مننه چې زه چې زه عشق دې ځنګل کې باقي نور څه کوو تا انسانانو لیدل او ما سړي خواره ولیدل او دغه څو شعرونه نور هم د چا انتخاب دي چې ځان مې په لاره کې شیندلی دی راځه راپسې ځان مې په لاره کې شیندلی دی راځه راپسې خندا کوي خو میاسم په دې ویډیو کې چې مرګ چې دا بل لغه دی وایو دا سره روان دی پریشل دی پریشل دی